حافظ القرآن هو رازا دا نيم كو نيم استا نيم زما كاكاولا شي بدا بينزا ايا تشزوايم تو ادامه يواي بيا دا ستار دالي نوم دي سدا ورو نوم مي ماتي اولاد پختو نه پويګي فارسي نه پويګي نه فارسي نه پويګي زما فارسي پختو ډېر ګډوډ ده سيد زز مشکل پويګي لګ لګ پختو وایي سيد دا څه خرڅوي دا جاله خرڅوم جاله ا د هغه په 100 روپې ده 50 علامه شته لاسو علامه 50 علامه دا څه دی بیا ده دا هغه د سر ډیزاین لپاره شربت یخ دی هغه او شربت او دا ترموز کې دی دا سيد ده اورو دا شي صحیح ده بیا او دا صحیح ده دا ډیزاینی دی دا صحیح ده دا هاغه دلته راشه چې غاګ دی ونیسي ورور بیا دا څنګه خپل جوړوي او دا خپل جوړو څنګه جوړای دا چینی او غې دا راحت ځای بس استرګي مشکل لري او استرګي مشکل لري ها دواړه مشکل لري کې دواړه لري نه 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 نشي کولای لیدل نه لیدل د کم کم کولای شم تقریبا مینات میکړو او یا پنځه یا پیسه کار نه کوي او یا فیصد افتاد افتاد فیصد کار نه میشه الله تعالی ته شفا درکې امين اصلي ځای څه دی اصلي ځای هغه کې ارزان قیمت 3 لک نه ارزان قیمت کور کې د اصلي ځای کونر کونر ها بیا څنګه کابل ته ژوند کې هلته غریبي ډیره ولا څه کار نه بل ورور مې د اغان دغه سي دی په کور کې څو کسان په کور کې تقریبا ديار له سوار لس نفر یو ها یوازې ته کار کوي بیا یو ځای مې یو بل ورور د اغان د کراچۍ ګرځم د سترګو مشکل لري او دا مادرزادي ده او دا مادرزادي او به عملیاتو کو په ننګرهار کې ستار زو په ژوند کې څه ده مدا بس سر جو غان هډیر جوړو راخو مجرد ای کوجده ده نه تر اوسه مجرد يم تر اوسه مجرد به په خیر سره روسی کې وعده کوي ان شاء الله او ان شاء الله تصمیم ده ده تصمیم څه وخت چې دا اقتصاد لږ ښه وس دی خې ده ساده چې اقتصاد ډیر ګډ وړ ده ها په یو ورځ کې څو ګټه ولا تر اوسه مې یو یار په کړي یک حبیبین انت سس کوم تا یک زرم ما برادر نه مون خو دلته مصیبه کوي د دغه ورور ته وسپاره وای د هغه ځای کې زمونږ سمواد د امانت ته ته پرېګدي موتر راوړي قبل قبول وي چې شه هغه دوی وای ورته وای استاد ال د مواد پرې خه د زیو زرم په سیزه ما ور په سیبه تر اعظم زه خو دا غل چروان امر را به څنګه شي امانت په شکل یو غره یو درې دقیقه یو دقه خو سید یو دوه درې لګ لګ هغه کا لګ هغه د خید سره غاړه د سم توک څو نه وای مونږ په دې سید او خیر یو دوه دقیقه مونږ مصیبه کوو هغه هغه کا هم دا غو ور وسو کې ویني سی ښه او سېش خو چې زه راشه ګوره زه خپل زما روان يم خانوم دې سو نوم می ماتي الله ماتي الله ورور ا رازا دا نیم کو نیم ستا نیم زما نه دا چې نیم کې دا خدای سدا چې هغه دا ته مو ما خو الحمدلله تعلیم میکړې ده حفظ میکړې ده او ماشاء الله بس دي دا نیم کې دا خو هغه دي دا څورته نیمایي ستا نیمایي زما او تخت خو ګوره کنه چې و تختې د سی به و تختې سیدا دینه به دا ټول زوې سم سیدا بيخي به دا ماګیر نه کی خدا د دینه روسته او بل ژوندګي را روانه ده چې دا خو هغه مجازي سترګې دي حقيقي سترګې چې کله د انسان خلاص شي او دای بند شي بل ته حساب کتاب دی هغه کې به وسکه فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد دا سی دا دا حافظ القران او ټول ولګه واتس پاره پاتې خو غم دم دغه اقتصاد د وژن بس اته او د ورستنی کده اخر د منس کې پاتې وي منس ماينس کې ها زی او د ری سالور پختنه کوم در بس پنځه پختنه کوم سیدا د قران بیا تی بول زی او یا خو والو ما ته بولې وای سیدا وس چې ته اوس مونږه کراچۍ په سراوتی کته هاي بیا خپل شانس امتحان کې سیدا ک کولای شي په دا پنځه آیات چې زه وایم تو ادامه یې وایي بیا دا ستار دالې
دا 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 مواد ګوري دوا بوجي ار دا برنج دا لوبیا نه خود چای روغن دا دا بیا ستاره دلې کوزي هم تراش خو زه قرار شي نو به بچي خبر زاو بسم الله تبر کم زینو کې بسم الله خا آسان آسان هو ذكرت صار راو ذكر عشان بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وعني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. دايا وسيشو بول بول تزو بول تزو. خا. اليوم يئس الذين كفروا من دينك دقة زير هات انا دهز لتروسا ده نزدا خاد دقة زير ده كدا ولا نيس باري دي رادم رادم ده سالور او بي اخيرا ني رادم رادم ده دري جامع جامع بيك قتل الانسان ما اكثر قتل الانسان ما اكثر من اي شيء خلقه من نطفة خلقه ثم خلقه خلقه فقدر فقدر ثم السبيل يسر ثم أمات ما شاء الله ما شاء الله ده دوا سيشو ده دوا سيشو ذا بولت ازو سي يعلم خائنة الأعين ده غم دير سخت وما تخسر ده خي بول بولت ازو بولت ازو من المؤمنين رجال صدقوا سورة أحزاب ده سورة أحزاب ده سيشو ده دري سيشو دري سيشو سورة سورة موايب يا سيدة سيدة ده دري ده دري سيشو دري سيشو سالورم تزو سيدة ده بول زوابرك ده استاد عليشو واذكر في الكتاب مريم سورة مريم اها دام دير ساخ ده سيشو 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 سورة دي هو ايل بيا سيشو او دام ساشو خا بنزوم دا خرانه دا چه دا سی وای بیا بلکل دا موزشتیم ها انهم فتیه آمنوا بربهم وزدناهم هدا دا غزیم بی خیوله دا کم سوره دا دیکم یاد تا دانا الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوج سوره کاف دی وام دا او کنا سوره کافو دا پنزستش دا استال داله شو اخی دا لزر مواد دا تا دالې دا خو دا خلکو نه وو نه دا غو دا زمونږ همکار وو هغه د دولت سکور ودان الله خیر وياك احسن الجزاء جزاك الله خير واحسن الجزاء لا دي په دې دنیا او په غیر دنیا چې څار مونږ دونه په زړی الله اوس غاړه دی راکا سلام علیکم